ولسمشر غني د سیمې چټک تحول ته په کتو ښکاري افغانستان بیا انزوا ته ولاړ شي. سلام، وخت مو بخیر. ولسمشر محمد اشرف غني د ریل پټلۍ اهمیت په اړه خپل وروستي درس کې وایي اوسنیو حالاتو ته په کتو سیمه د چټک تحول په حال کې ده او ډېر امکان شته چې افغانستان یو ځل بیا انزوا ته ولاړ شي. ښاغلي غني وایي د طالبانو تر واکمنولو وړاندې ترکمنستان حاضر و چې د ګازو د شبکې یوه لیکه له افغانستان څخه تیروي، خو اوس په خبرو اترو بوخت دی چې دغه لیکه له ازبکستان او تاجکستان څخه تیر شي. ولسمشر غني زیاتوي له نیمګړتیاوو پاتې شوي فصلونو باید درسونه واخیستل شي او د ټولنې د هوساینې، ثبات او ملي یووالي لپاره باید په داسې طرحو اجماع رامنځته شي چې د وطن د ابادۍ، سوکالۍ، ښېرازۍ لامل ګرځي. محمد اشرف غني وایي له پاکستان سره د ریل پټلۍ او ترانزیت په برخو کې د خبرو اترو پر مهال دا نشو زغملی چې افغانستان بې عزتي وشي. پاکستان سره د ترانزیت او پټلۍ د خبرو اترو پر مهال امکان نه لري چې هغه هیواد دی په یو طرفه ډول امتیازات ولري. دا نشي کېدلی چې یو خوا امتیازات ولري تر مزار شریف پورې یا هر بل ځای کې هرات او دې ته د دوی لارې لاړې شي او زموږ لارې اجازه ونه لري. د دوی لارې دواړو خواو ته وزن لري او زموږ لارې یې ونه لري. د باندې د مساوات خبره وه او په هغه کې دې ته تیار نه وم چې د افغانستان بې عزتي وشي، نو په دې باندې زموږ مذاکرات جدي روان وو. دوستانو دا او د نن ورځې چمتو کړی خبر تر بیا هم په الله